جګړې پل دی دا څه وینم دا څه شوي دا څه چل دی دلته دا ښځې او نرولې ژاړي امن غواړي دلته مریم او خټګرولې ژاړي امن غواړي دلته مچي هیندرولې ژاړي امن غواړي دلته سوارګر او زرګرولې ژاړي امن غواړي امن غواړي بس نو دا دوبار وکړئ ټولا بالا دلته راولې سودا بس نو دا دوبار وکړئ ټولا بالا دلته راولې سودا خلکو تاسو دلته کړي زندگی دا دلته ولې داسې ستړي زندگی دا دلته شاعر او لیکوال و